بسم الله الرحمن الرحيم رمنګه ایجوکیشن افیس لغری یو ته باجول ټول ولایله باجول د خاورې ټول سیاسي او سماجی ځوان ولایلي اسې کېدل ته لکه ډېر ډېر ځاته مسلې دي کار اکثر د باجول خلک د ایجوکیشن افیس بار بار ټارګټ کوي موږ او دې خلاف یو موږ چیرې پرې دی اګه نن موږ رالو یاره دلته دې یو کار شوه دی به یې اختر ته چرز دیو دې خلک په ټلیفون نه کول چیرې جی ما په پی ټی سی باندې نوکری وکړه ماته ترخانه ملاويږي اکثر به فیمل لوکو چیرې موږ په پی ټی سی باندې چاول پنځه میاشتې وکړه چاول مشفق میاشتې وکړه موږ ته ترخانه ملاوي هغه به موږ پته وکړله داسې کار شوی دی چې په هر اسکول کې د خپلې تبې نه چار چار او پنج پنج په پی ټی سي باندې بس خلکو ورلګولي دي حالانکه د دې لپاره یو کمیټي جوړه کړې وه چې دا کمیټي په میرټ باندې به د کسانو سلیکشن کړي هغه کمیټي یو سلیکشن کړی دی دلته ای ډي یو بل کس لېږلی دی ای ډي یو پسې بل لېږلی بل ای ډي یو بل لېږلی ایم این ای پسې بل لېږلی ایم پی ای پسې بل په اسکول کې پنځه کسان دي اوس ماته دا ووایا چې ترخه راځي د یو کس او ترخه ده 25000 روپۍ نو اوس دی داسې کار کړی دی چې هغه 25000 په دوه دوه تقسیم کړي دي 12000 یو خو چا 12000 اخیستی دي دا 25000 روپۍ ده دا 12000 نه ده یو دویم چې کم کس په دغه ځای کې برتی نه وي او مډل په کې لا 30000 فاضب وي بل یو کس په دغه ځای کې برتی نه وي او هغه د خپله دلته ناست دی او ترخه یې اخیستې ده هغه ته زما خواښ دی چې کومه ترخه دې اخیستې ده دغه واپس کړه دغه ستا حق نه کېږي دغه کس کم په مرټ شوی دی دغه مرټ والا حق کېږي باقی چې کومې تنخواګانې چا نمایي کړي په خپل منځ کې یا په کې چا کمیشن خوړلی اکثر د افسرانو داسې کار کړی دی چې د خلکو سره په کمیشن باندې خبرې کړي چې ته به یا زما د بچو د جامې وکړي یا مال الله 1000 روپۍ راکړي په هغه کې دی داسې کار کړی چې خلک یې د خپلې تبې لګولی دی نو اوس هغه ته موږ دا ریکویسټ کوو چې کوم کس حق نه دی او په دغه ځای ناست دی هغه دغه ځای پرېږدي او لاړ شي دلته دې لپاره چې کوم 20 کروڑ روپۍ راغلی یا زیاده د دې ټولو به موږ پته کوو چېرې دا پیسې په کوم طرف لاړې دا خو زموږ غریب ملک دی موږ ځان نه په قرضونو دلته رالو او دلته ورته ناست یستئ چېرې چا حق کېږي دا غنم تاسو کمیشن خوري فیمل چې کوم زموږ فیمل چې کوم دی هغو ته زموږ دا خواست دی هغو ته اکثر شرمېږي څوک د خبرې نه وي ابرز یو پکې وه شپږ میاشتې تنخواه نه واخېستې او تنخواه یې دلته زموږ یو کس دی هغه هېڅ هم نه وه تنخواه به هغه خوړله دا څه قسم کیسونه موږ ټول موږ سره پراته دي موږ ډي واپس ته راغلي خو هغه نه وو خو دلته دا چې کوم اډیشنل دی کو څه شی دی ډیپټي ډي یو چې کوم ناست دی هغه وایي ما ته میرټ لیست پته نشته لکه دا کوم مزاق دی کنه تا ته ډیپټي ډي یو یا ډي یو یا اے ډي یو هغه دا یا د پروجیکټ چې کوم دلته افسر دی هغه کې دای چې هغه ته پته وي په دې ټول میچول کوپریشن باندې دی دا پروسیس مخکې موو کوي هغه وایي چې ما ته پته نشته ما ته مرټ نه ملو شوی که نن په کلام دا ور چې را پروسیس لا نه دی مکمل شوی نو شپږ میاشتې دا ډیوټي دا تنخواګانې به کوم طرف ته لاړې چې پروسیس نه دی مکمل شوی موږ ته ریکویسټ کول خو ته پسم سوال محنت ته کوو هغه دا باجوړ خلک دی غریب خلک دی خلکو ډېر په ګران ګران تعلیمونه کړي دي دې خلکو سره دا ظلم مه کوئ دې له خپل حق ورکوي کین کیس ورې نه کوي نه بیا موږ ډېر شه لارې موږ سره معلومې دي هر لار موږ ته معلومه ده خو کم از کم موږ د باجوړ عزت خیر ساتو د باجوړ کاغه آریو زمنګ کا نمائندگان دی کاغه د دې ډی یو دی ایڈمنسٹریشن دی کاغه نو ټول ته زمنګ ریکویسټ دا د ایجوکیشن افیس چې کوم دلته ګروپونه سا شوی دی دا ګروپونه څو پر خاتمه نه شوی دا نه ټیکيږي زمنګ الریډی لټریسی ریټ ویری الارمینګ فیګر 20% دی موږ ومخ کې څه کو لہذا زما دا ریکویسټ دی چې بده باندې سیریس عمل وکي کنه وا به موږ لډیر لار راځي به دا څو کو نه وي چره یا دا سیاست د پاره لګی دی یا د خپل مفادو لپاره لګی دی چې بیا دا خبره څوک نه کی ډیره مهرباني خوشاله اوسئ